بسم الله الرحمن الرحیم پرون لیکچر کې ما تاسو ته پایتان کورس آوټلاین ویلو نن به زه تاسو ته وایم چې مونږه پایتان پروګرامینګ لینګویج څه ته وایي او پروګرامینګ لینګویج اصل کې لینګویج مونږ زده کوو چې لینګویج څه ته وایي لینګویج مونږ د څه لپاره یوز کوو مونږ یې د کمیونیکیشن لپاره یوز کوو د یو بل څه پې مونږ کمیونیکیشن وکړو څنګه چې موږ پښتو زبان باندې کمیونیکیشن کوو داسې موږ په انګلیش باندې کمیونیکیشن کوو د یو بل سره د کنوے اف میسج پې کوو فرام ون پلیس ټو انر پلیس دا سمپل ډیفینیشن دی د لینګویج دغسې موږ سره کمپیوټر لینګویج هم دی کله چې یوزر د کمپیوټر سره کمیونیکیشن کوي دغه ته موږ څه وایو دغه ته موږ پروګرامینګ لینګویج وایو اوس زموږ سره یوزر چې کوم دی دا څنګه کمیونیکیشن کوي یوزر چې کیبورډ ته کینی هغې په مایند کې چې صحیح هغه ټایپ کوي چې کله هغه انګلیش څه ټایپ کوي نو په دې کمپیوټر کې کمپایلر لګېدلی هغه کوډ څه کوي هغه د هغې ټرانسلیشن کوي او کمپیوټر ته ډیفاین کوي چې دا یوزر څه غواړي دغه کمیونیکیشن ته موږ څه وایو دغه ته موږ پروګرامینګ لینګویجز وایو اوس پروګرامینګ لینګویج چې کوم دی دا 3 ټایپس دي یو زموږ څه های لیول لینګویج دی بل زموږ څه لو لیول لینګویج دی بل زموږ څه میډل لیول دی اوس های لیول لینګویج دا به موږ بعد وایو های او لو لیول لینګویج دې ته وایي لو لیول باندې کمپیوټر پوهېږي او په های باندې کمپیوټر نه پوهېږي په های باندې هیومن بینګ پوهېږي په لو باندې هیومن بینګ نه پوهېږي ځکه چې لو لیول لینګویج چې کوم دی دا زموږ څه باینري لینګویج دی نور د پروګرامینګ لینګویجز چې کوم دي زموږ څه سی دی سی پلس پلس دی سی شارپ دی جاوا ده پی ایچ پي ده اس پي ډاټ نیټ دی جاوا سکرپټ دی پایتان دی زموږ څه په کمپیوټر کې ډېر ښه لینګویجز دي د هر لینګویج چې کوم دی د دې خپل فنکشنلټي ده خپل کار دی څنګه چې موږ جاوا یوز کوو د ډیسکټاپ اپلیکیشن دپاره هم یوز کوو او په دې باندې چې کوم دی موږ ویب سایټ هم کریټ کولی شو انیمیشن جی اپلیټ دی جی اس پي ده دغسې موږ پایتان وایو ایډوانس پایتان لینګویج دی دا موږ په ډي ای ټي کې هم ته شامل کړی ځکه دا موږ وایو نو پایتان څه ته وایي وټ از پایتان پایتان زموږ څه سمپل لینګویج دی څنګه چې زه په سی پلس پلس کې کوډ به ما لیکو نو د یو هیلو پروګرام دپاره به ما د هغې دپاره لایبرري لیکله هغې نه بعد به ما مین فنکشن لیکو او د هغې نه بعد به ما خپل سټیټمنټ لیکله او سټیټمنټ کې به چې ما څه غوښته نو هغه به ما ته څه کوله هغه به ما ته رن کوله هغه به ما ته ډسپلی کوله دغسې په پایتان کې چې کوم دی زما سره سمپلي زه یو لاین کوډ لیکم او ما ته چې زه غواړم په سی پلس پلس کې هغه ما ته په یو کوډ کې لیکلی کېږي هغې ته چې کوم دی د لایبرري ضرورت نشته دغسې د فنکشن ضرورت نشته سمپلي پرنټ اف فنکشنز لیکم او ډایرکټ څه کوم په هغه کې دننه سټیټمنټ لیکم زه چې کله پریکټیکل سټارټ کوم تاسو به په دې باندې کنسپټ بیا کلیر شي بل دا چې پایتان چې کوم دی په ټوله دنیا کې یوز کېږي ځکه چې نن ما تاسو ته ویلي وو مخکې لیکچر کې چې زیاتر ریسرچر پی ایچ ډي سکالرز چې کوم دی دا پایتان یوز کوي دا زیاتر په ماشین لرننګ کې ایم ایل کې یوز کېږي ډیپ لرننګ کې یوز کېږي نور هم دا سمپلي پایتان نن سبا ډېر زیات سکوپ دی او دې باندې موږ قسم اپلیکیشن جوړو ما تاسو ته په وړاندې لیکچر کې ویلي چې کوم ټایپس اپلیکیشن په دې کې موږ یوز کولی شو دویم دا چې دې کې زموږ سره د اوپس کنسپټ دی object oriented programming language دی ما تاسو ته د دې کنسپټ په سی پلس پلس کې هم ویلو چې په دې کې ابسټریکشن راځي په دې کې پولیمورفیزم راځي په دې کې انسکیپسولیشن راځي په دې کې انهیریټنس راځي دا هم زه تاسو ته په تفصیل سم چې انهیریټنس څه ته وایي پولیمورفیزم څه ته وایي ابسټریکشن څه ته وایي انسکیپسولیشن څه ته وایي دریم زموږ سره د های لیول لینګویج دی ما تاسو سره های ډیفینیشن الریډي وکړو جنرال پرپس پروګرامینګ لینګویج دی او سمپلي نن لیکچر دپاره دا پوره ده انشاءالله سیکنډ لیکچر کې به زه وایم چې ویریبل څه ته وایي آیډنټیفایر څه ته وایي ریزروایډ ورډ څه ته وایي او دا بیسیک دی انشاءالله زه به نیکسټ لیکچر کې دا تاسو ته وایم نن دپاره دا کافي دی